خدا نن سبا دا بیدین خلق چی دوی چی کل دیسی و طالب علم وینی چی آقا پا جماعت کی یا پا مدرسه کی یا پا جامعه کی ورسی گی داسی بس پک نظر ہوتا ہے گوری دے ہوئی دے حال تو ورسی گی داسی خستا آقا زوی کم زی گی دا آقا جیوی ہاسٹل کی دے یو شید استاغ حال تو ورسی گی دا اللہ بکور کی ورسی گی استاغ ہاسٹل شو د پوری زکر خان دی دا اللہ بکور کی دا یو شید آقا دا دنیا دا علم دا پارا پا ہاسٹلونی کی پروت تے او دے دین دے از دکولو دا پارا جماعت و مدرسہ و جامعہ و انوستے کے ایسا فرق دے او دے دے دا اسید دے داگا داگا اسیدونے او چھت تیزے کے چی دے دا خیرت تا گٹلو دا پارا دے کم سڑے چی تا سووری دو چی دا قسم خبری کوری نو پوش چی پس لکی یو بڑاستے او پس طریقے ویستل واری حکومو قولو رہا